محترم حاضرینو، الله تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده. خو د انسان زندگی په دنیا کې مدني زندگی ده، او انسان مدني او طبع انسان ده. مدني او طبع معنا دا ده چې د انسان زندگی به د انسانانو په درمیان کې تیریش. انسان په انفرادي زندگی کې او په یوازې زندگی کې خپل ضروریات سر ته نسی رسولی او نه خپل ضروریات پوره کولی سي. نو یو طرف ته الله تعالی انسان ته زندگی مدني او طبع ورکړې ده، او د دې سره سره الله تعالی انسان ته د احساساتو د جذباتو سر ډک زړه او دماغ ورکړی دی، چې د هغې جذباتو احساساتو پر بنیاد باندې انسان د ډیرو انسانانو سره تعلق جوړوي، او د هغې سره دوستی جوړوي، او د هغه احساساتو جذباتو پر بنیاد انسان د نورو انسانانو سره د مینې او محبت ژوند سرته رسوي. لیکن انسان چې د کم چا سره په دنیا کې تعلق لري، محبت لري، دوستی لري، مینه لري، که سړی د هغې تر شا وګوري، نو د هغې تر شا د انسان نظر ته دستی یو ضرورت، یو مقصد، یو غرض نظر راځي، چې د انسان دغه دوستی، د انسان دغه تعلق، د انسان دغه محبت دا د انسان ضرورت دی، دا د انسان غرض دی، او دا دوستی او تعلق انسان د دې مقصد دپاره جوړوي. تاسو ګورئ دنیا کې د مور و پلار د اولاد سره د تعلق او د محبت علاقه د هر چا سره زیاته ده، لیکن د دې تر شا کته نظر وکړئ هم به په دې کې د مور و پلار ضرورت او غرض په نظر درځي، ځکه مور و پلار د بچی سره محبت او مینه او دوستی په دې خاطر لري چې د مور و پلار زړه دا غواړي چې زموږ سره وروسته زموږ یو وارث پر دې مځکه پاتې وي، چې هغه زموږ د ټولو شیانو حفاظت وکړي او هغه زموږ محافظ وي. او چې کله پر موږ باندې د بډاوالي او د کمزورۍ زمانه راسي، یو داسې څوک موږ ولرو چې هغوی زموږ حمایت او مدد او نصرت وکړي، او د هغې په خاطر زموږ زندگی په عزت باندې سرته ورسیږي. نو د مور و پلار محبت او مینه د اولاد سره که سړی وګوري، دا د مور و پلار ضرورت دی، او په دې کې مور و پلار دغه غرض لري. او دغه رقم د اولاد محبت که د مور و پلار سره دی، دا هم د ضرورت پر بنیاد باندې دی، ځکه دنیا کې چې کم چاته د مور و پلار ښه تربیت ورنه کول سي، چې د کم چا په قسمت کې د مور و پلار ښه پالنه رانه سي، او مور و پلار پر هغې باندې شایسته سایوان جوړ نه وي، نو هغه بچی په معاشره کې بیا لوړ مقام ته ځان نه سي رسولی. نو مور و پلار چې د اولاد سره محبت لري، په هغې کې د هغې ضرورت دی، د هغې غرض دی. او اولاد چې د مور و پلار سره محبت ساتي، د هغې کې د هغې مقصد هم غرض او ضرورت دی. د خاوندو د زنانې په مابین کې ډېره قریبه رشته او قرابت، او د هغې په مابین کې ډېره د محبت او د مینې زندگی، لیکن د هغې فسې منظر که تاسو وګورئ، هغې کې هم د زنانې خاوند ته ضرورت دی، د خاوند و زنانو ته ضرورت دی. د خاوند همیشه دا غرض وي چې ما یو داسې څوک پیدا کړی وای چې هغې به زما د کور ښه سنبالېدل کولی، هغې به ما ته دنیا کې بچی را کړی وای، او هغې به زما د بچانو ښه فرورش او پالنه کړې وای. نو خاوند د زنانې سره محبت په دې غرض لري، او زنانه بیا د خپل خاوند سره چې دا به زما د مالی مشکلاتو حفاظت کوي، او دا به زما د بچانو د سر سایه وي، او دا به زما د عزت محافظ او حفاظت کوونکی بندی، نو زنانه بیا د خپل خاوند سره په دې وجه باندې محبت لري. نو دنیا کې هر محبت، په دنیا کې هر دوستی، په دنیا کې هر تعلق چې د دوو مخلوقاتو په مابین کې تاسو ووینئ، د هغې تر شا به کار فرما یا ضرورت یا به غرض یا به مقصد. د استاذ او د شاګرد په مابین کې تعلق ضروري، دوستی خامخایي. د شاګرد د هغې مقصد دایي چې زه په علمي سفر کې، په علمي دنیا کې سفر کوم، چې په دې سفر کې زما دپاره بهترین معلم او بهترین مربی پیدا سي، نو هغه زما استاذ دی، د دې ضرورت په خاطر دی د استاد سره تعلق ساتي. د استاد بیا د شاګرد سره محبت پر دې بنیاد باندې دی چې زما علم زما په دماغ کې فاته نه سي، زما علم در یو چا پورې ورسیږي، او زما په علم کې پختګي راسي، او د دې سره سره کله کله هغې ته مشاهره او اجرت و تنخواه ورکول کیږي، نو د دې غرض دپاره بیا دی د شاګرد سره محبت ساتي، او د هغې سره تعلق دی، او د هغې سره مینه ده، او د هغې سره دوستی ده. تاسو ګورئ دنیا کې د ډاکټر او د مریض تعلق دی،
ډاکټر د مریض سره تعلق ساتي پر کم بنیاد کم ضرورت دی. هغه په دې خاطر هغې دا اراده لري چې زما زندگی خوسم د خلکو د خدمت دپاره ده، او چې کله د خلکو خدمت دی د هغې په ضمن کې ماته اجرت او مزدوري ده، او هغه اجرت او مزدوري او خدمت د دې مریض په شکل ماته میسر او اسانه دی چې مریض وجود لري، نو په دې خاطر دی د مریض سره تعلق ساتي. او مریض بیا د هغې سره د خپل صحت غم ورسره دی، د هغې سره د خپلې زندګۍ فکر ورسره دی، د هغې سره د خپل ژوند پریشانی ده، نو پر دې بنیاد باندې بیا دی د ډاکټر سره تعلق ساتي او د هغې سره غرض او مقصد لري. تاسو ګورې دنیا کې چې هر څه یو دوست د بل دوست سره تعلق دی، یا دواړه په یو کلي کې سره اوسیږي، یا دواړه په یو مدرسه کې سبق سره وایي، یا دواړه په یو مکتب کې تعلیم سره حاصلوي، نو د هر یو ابل ته ضرورت په دې خاطر چې هر یو د ابل صدا مقصد لري چې کله پر ما باندې پریشانی راسي دی به ماته تسلی راکوي، چې کله پر ما باندې مشکل راسي دی به په مشکلاتو کې زما مدد کوي، او چې کله پر ما باندې د خوشحالۍ زمانه راسي دی به زما په خوشحالیو کې زما سره ګډون او شرکت لري. د فیر او د مورید په مابین کې تعلق دی، د مورید د خپل پیر سره تعلق دی، د فیر د مورید سره تعلق دی. د مورید مقصد دا دی چې ماته د تربیت په خاطر باندې بهترین تربیت کوونکی امیر پیدا سي، نو هغه بهترین تربیت کوونکی زما دا فیر دی. او پیر بیا د خپل مورید سره تعلق دی او غرض د پاره ساتي چې بدی کې زما د دې ملګری ښه تربیت وسي، او د ښه تربیت پر بنیاد باندې الله تعالی زما سره راضي سي، او د الله د رضا په نتیجه کې الله تعالی ماته جنتونه راکړي. نو د مورید ضرورت تربیت دی، د تربیت په خاطر د هغې سره تعلق ساتي، او د فیر مقصد رضا او د الله تعالی جنت دی، د هغې په خاطر باندې د هغې ضرورت د هغې غرض په خاطر د دې سره تعلق ساتي. دا نه ده ضروري چې کم ضرورت سړی لري هغه به، چې کم مقصد سړی لري هغه به همیشه مال او دولت وي. د الله رضا پیدا کول، د الله جنت پیدا کول دا هم د سړي غرض وي او مقصد دی. نو کله کله یو څوک د دې مقصد دپاره د چا سره تعلق ساتي. نو په دنیا کې چې هر څومره انسانان دي، چې په دنیا کې هر څومره مخلوقات دي، چې کم انسان د بل انسان سره تعلق ساتي، د هغې سره محبت کوي، د هغې سره دوستی جوړوي، نو د هغې درشا که تاسو وګورئ ضرور به یو ضرورت وي، د هغې درشا به ضرور یو غرض وي، او د هغې درشا به ضرور یو مقصد وي چې د هغې په خاطر به د دې دوستي او تعلق وجود ته راځي. لیکن دې دنیا کې دوه مقصده، دوه تعلقه، او دوه محبت داسې دي چې د هغې درشان نه ضرورت شته، د هغې درشان نه مقصد شته، د هغې درشان نه غرض شته. یو تعلق د الله تعالی د خپلو بندګانو سره دی، چې الله تعالی د خپلو بندګانو سره کم تعلق ساتي هغې کې د الله تعالی څه غرض نه وي، هغې ته د الله تعالی څه ضرورت نشته، په هغې کې د الله تعالی څه مقصد نه وي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث قدسی را نقل کوي چې الله تعالی دې بنده ته کله داسې وایي، عبدی کل یریدک لنفسی، اے بندہ هر سړی چې ستا سره تعلق لري هغه د ځان د غرض د پاره در سره لري. کچیرې ته بچی پلار ښه تعلق در سره ساتي، نو هغې په دې کې خپل غرض لري. که ته زنانه خاوین چې ستا سره تعلق ساتي هغې په دې کې خپل غرض لري. که ته شاګرد یې د استاد ستا سره تعلق ساتي هغې په دې کې غرض لري. او که ته مریض او ډاکټر او طبیب چې ستا سره کم تعلق ساتي هغې په دې کې غرض لري. نو عبد یرید کل لنفسه، اے بندہ هر سړی دی د خپل ځان د پاره، هر سړی دی د خپل ضرورت او مقصد د پاره ځان ته محبوب ګرځي. ولیکن و اے و انا اریدک لک، اے بندہ زما چې ستا سره کم تعلق دی په دې کې زما غرض نستا، په دې کې زما ګټه نستا، په دې کې زما مقصد نستا، زما تعلق دی لکه ستا د ګټې د پاره، ستا د منفعت د پاره، ستا د پایدې د پاره. و انا ادعوک للوصل فتابا، اے بندہ ما خپل ملاقات ته ډیر ځله ترا بللی لیکن ته انکار کوي. و انا ابعث الرسول فی طلبی، بیا زه خپل رسولان در پسې واستوم چې ورسې زما بنده زما طرف ته متوجه کړي. تاسو نه ګورئ الله تعالی دې بنده ته سوې، والله یدعو الی دار السلام، الله تعالی می د سلامتیا کور درا بولی، الله تعالی می جنت درا بولی، الله تعالی و راسې زما سره جنت لا او زما د جنت د وصال سه دې زما ملاقات ترا سه. نو الله تعالی سړی د ملاقات لپاره را بولی، فتابه بنده ډیر ځله د هغې سه انکار کوي، بنده د الله تعالی ملاقات ته ناراضي.
لیکن الله تعالی دا غي سروست بیا رسولان دا غي په طلب کې ورستی او رسول دی ودی ته متوجه کی چې ستارب ستا د ملاقات انتظار لري او ستارب ستا سره محبت لري او ستارب ستا سره مین لري او د اغي رب محبت او مین دا ټوله به غرض او به مقصد او به ضرورت د ستا سره نو د الله تعالی محبت چې د خپل بنده سره ای نو د الله تعالی محبت دا مکمل به مقصد ده دغه زموږ د دنیا کې دا عقیده ده کچیر د دنیا ټول انسانان دا نافرمان سي او په یو حالت په یو وخت کې د الله تعالی نافرمانی شروع کی او په دې ټول کائناتو کې داسې مخلوق نصفاته چې هغه د الله تعالی فرمانبردار وي د دې ټول مخلوقاتو په نافرمانی باندې د الله تعالی په خدایي کې وزر کمې نه راسي او د دې برخلاف که د دنیا ټول انسانان په یو وخت کې په یو حالت کې د الله تعالی فرمانبرداري شروع کی د الله تعالی اطاعت شروع کی د الله تعالی دوستی شروع کی او دا غیر ټول د عبادت او د اطاعت کولو په خاطر د الله تعالی په خدایي کې یو زر اضافه او زیاتوب ناراضي نو د ټول دنیا محبت د انسان سره دا د اغراض او د مقاصد او د فارای یو محبت د الله تعالی د چاغي د بنده سره کی پای کې الله تعالی څه غرض او مقصد نه لري او دویم محبت چې بی غرضه ده بی مقصده ده هغه د پیغمبر علیه صلاتو و سلام محبت د خپل امت سره چې پیغمبر علیه صلاتو و سلام د خپل امت سره څومره محبت لري پای کې د پیغمبر علیه صلاتو و سلام ضرورت نه ده هغه د پیغمبر علیه صلاتو و سلام د یو غرض او د مقصد د فار نه ده نه په اخی سره د پیغمبر علیه صلاتو و سلام درجه بلندیږي نه په اخی سره د پیغمبر علیه صلاتو و سلام په مقاماتو کې لوړواله راځي نه په اخی سره د پیغمبر علیه صلاتو و سلام په عزت کې اضافه راځي ځکه پیغمبر علیه صلاتو و سلام ته الله تعالی ډیر وختي دا اعلان کړی دی لیغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر اے پیغمبره چې مخکینی څه سوي دي وروستنی څه سوي دي زما د طرفه ټول درته معاف دي او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پر الله تعالی دا اعلان کړی دی ول سوف یعطيك ربك فترضى اے پیغمبر د قیامت په میدان کې به ډیر ژر الله تعالی تا ته هغه صدر کوي چې باغی سره به تا مکمل د ځان راضی کوي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته لوړه درجه او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی خپل رضا او محبت دا ډیر وختي اعلان کړی دی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې د امت سره کوم محبت لري په دې محبت کې د پیغمبر علیه السلام نفع نستا پدې کې د پیغمبر ضرورت نستا پدې کې د پیغمبر غرض نستا پدې کې د پیغمبر مقصد نستا لیکن یو طرف ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پدې محبت کې څه ګټ او غرض نه لري لیکن د غیب باوجود د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت سره کوم امینا چې کله به د ورځې په مکه مکرمه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وګرځیدې پدې خاطر چې د دې انسانانو سره زما محبت دی او د دې انسانانو سره زه دوستی جوړ کم او دا انسانان خپل ځان ته متوجه کم او د دې انسانانو سره زما تعلق راسي چې ټول ورځ به د انسانیت په محبت کې د انسانیت په تعلق کې پر هغې باندې ورځ تیر سوله چې کله به شپه راله نو بیا به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د انسانیت په محبت او په تعلق کې داسې ژړا کوله چې د دې سینې مبارکې به داسې خوټکار راتلې لکه یو کټو چې پر اور باندې پرتی او د هغې خوټکار راځي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ژړا سه د سینې خوټکار به بیا شاوخوا انسانانو اورېدې چې کله به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ژړا ډیره زیاته سوه نو بیا به الله تعالی د عرش څخه حضرت جبرائیل علیه السلام راوستاوه حضرت جبرائیل علیہ السلام بد تسلی ورکول لے پیغمبر و لربک فاصبر درب د پر لر صبر وک لیکن د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زړه به آرام نہ کاوه دا غی سره به د پیغمبر علیہ السلام شړا ډیر زیات و نبی اب جبرائیل علیہ السلام په دیش په کې دویم زل را لے بیا به ورته وصبر فانک باعیننا اے پیغمبر ته زموش په نگرانی کې ته زموش در نظر لاندې ستا حالات باندې موږ واقف او خبرې خو تل صبر وک لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جڑا بن نه درېدل نو دریم ځل به حضرت جبرائیل علیه السلام بیا په یوش پکې رااله ول واصبر وما صبرک الا بالله اے پیغمبر ته لر صبر کو استاد د صبر بدله به الله تعالی درکې او چې کله به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نور ډیره جڑا و اخر نه ځل به حضرت جبرائیل راتله غیب ته پیغمبر لعلك باخع نفسك على الا يكونوا مؤمنين شاید د ډیره جڑا سا
د ډیره غم اسا او د ډیره افسوس سبا تخپل ځان په هلاکت او تباہی کې واچي. پر دې خبر علی الله یکونو مؤمنین چې دا انسانان ایمان نه راوړي، دا انسانان ستا سره تعلق نه جوړي او دا انسانان ستا دوستي او ستا تعلق له نزدې نه راځي، نو شاید ته به ځان په هلاکت او په مرګ کې واچي. زه ډیر ځله دا وایم چې د سیرت کتابو کې لیکلي دي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مکی زندگی کې دیارلس کال زندگی تیره سوې ده. په مکی زندگی کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر ټوله انسانیت کې ډیر مخالف ابو جهل تیر سوې ده. تاسو د سیرت کتابونو وګورئ، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل زندگی مکی زند ژوند کې د ابو جهل کور ته د دنواتې په خاطر باندې درې زره واره ورغلی دی. یو شپه راله په مکه مکرمه کې طوفان دی، ډیره تیزه هوا ده، دا غي توپانو د هوا په خاطر باندې خلک په کورونو کې محصور او محبوس دي، څوک د وهم او د بیرې صد باندې راوتلی نشي، ځکه مکه مکرمه غرنۍ علاقه ده او د غرنۍ علاقې طوفان او هوا چې راسي هغه په ډېره تیزي سره یې هغه یو قسم شپېلکۍ کوي او هغه ډېر خوف لري، هغه ډېر وهم او بیره لري چې کله طوفان په خپل عروجو په خپل زور کې دی او د شپې یو څه حساب تیر اسوله او ټول انسانان په کورو کې محصور دي، نو دی وخت کې د ابو جهل د کور دروازه وټکېدله. ابو جهل حیران دی چې دا وخت او دی وخت کې زما کور ته د یو چا راتګ، او نه د دې طوفان خیال ساتل، نه د دې شپې خیال ساتل، نه د بیرې خیال ساتل، نه د خوف خیال ساتل. هغه خپلې زنانې ته وایي چې دا سړی ډیر مجبور انسان دی، د ده د مجبورۍ په خاطر چې هر څوک زما دروازه ته ولاړ دی، که چیرې هغې زما سره په دې شپه کې د لور د نکاح پیغام راکړي، زه به د هغې سره د لور نکاح نه راوګرځم. چې دی په دې شپه کې څنګه راغلی او په دې بیره کې څوک دی. چې کله ابو جهل دروازې ته راغلی، قرار قرار دروازه یې خلاصه کړه، نو که ګوري محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دروازه ته. ابو جهل ورته وایي، سړی څنګه راغلی؟ دا وخت، دا طوفان، دا بیره، دا نیمه شپه. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وایي، ابو جهل هغه وخت نه دی راغلی چې ستاسو زړونه د الله تعالی طرف ته نرم سي، هغه وخت نه دی راغلی چې ستاسو زړونه د پیغمبر د ملاقات او د تعلق طرف ته نرم سي. ابو جهل چونکې ډیر شقي ازلي انسان، بدبخته انسان، هغه ساقي ولاړ دی ولاړ دی ولاړ دی د جواب ورکولو بغیر د کور طرف ته ورته. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل انتظار وکړ، لړ سات کې ولاړ دی، چې کله د ابو جهل ستم وختله د هغې سره وروسته د خپل کور پر طرف روان. نو ما درته ویل د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې د انسانیت سره کوم تعلق دی، د پیغمبر علیہ السلام چې د انسانیت سره کوم محبت دی، او پیغمبر چې د انسانیت د مینې کوم کوشش کوي، هغې کې د پیغمبر ضرورت نه و، هغې کې د پیغمبر غرض نه و، په هغې کې پیغمبر یو مقصد نه درلود. ډیر ځله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لمونځ کاوه، د لمانځه په خاطر به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر پښو باندې پاړسوب رالی، او ډیر ځله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دومره اوږدې سجدې کولې چې د حضرت عائشې مبارکې به ګمان داسو چې پیغمبر په دې سجده کې وفات سو. نو د هغې ژړا، د هغې لمونځ، د هغې د پښو پړسېدل، د هغې اوږده عبادتونه کول، دا د انسانیت د محبت په خاطر و چې په دې کې د دې امت ګټه او په دې کې د دې امت نفع ولا، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې امت سره محبت او دوستی و، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه دوستی کې څه غرض نه و، هغې کې څه حکمت نه و، او په هغې کې د پیغمبر علیه السلام څه ضرورت نه و. نو ما درته ویل، دنیا کې چې کوم سړی د بل چا سره تعلق ساتي، نو هغې کې ضرور یو غرض او ضرورت لري، لیکن دو محبت په دې دنیا کې دا بلا غرض دی، بلا مقصد دی. یو چې د الله تعالی تعلق د مخلوقاتو سره دی، دی کې څه غرض او مقصد نشته، او دویم تعلق چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت سره کم محبت، کم تعلق او مینه د پای کې د پیغمبر علیه السلام ضرورت او غرض او مقصد نه و. د دنیا عجیب محبتونه دی. دنیا کې چې کله د انسان د یو چا سره محبت رالی، دا هغه محبت در شا ضرور یو غرض ولاړ دی، چې کله هغه غرض سرته ورسېدې، هغه مقصد فرسولو، نو بیا هغه سړی چې ستا ورسره محبت دی یا د ده ورسره محبت در سره محبت دی، هغې همیشه یو د بله سه مخ اړوي. ځکه چې محبت د یو غرض دپاره دی او مینه د یو مقصد دپاره ده، نو بیا چې مقصد فرسي، هغه سړی د هغه بله سه مخ اړوي.
دا زبوره د دنیا چې څومره محبتونه دي، د دنیا چې څومره تعلقات دي، دا همیشه د شکو شکایتو خزانی وي، دا همیشه د شکو شکایتو داستانونه وي. په دې کې خلک یو د بل شکایتونه سره پیشي. ډېر ځله خاوند د خپلې زنانې شکایت کوي چې دا زمانه زنانه زما ټول ارمانونه نه پوره کوي، او په دې زنانه باندې زما ټول خدمتونه فرانه دي. او زنانه ډېر ځله د خاوند شکایت کوي چې خاوند پر ما باندې پوښتنه نه کوي، او خاوند زما او زما د بچانو ښه روزنه نه کوي. نو همیشه د دې په مابین کې شکایتونه وي. ډېر ځله شکایتونه دې حد ته ورسېږي چې په عمرونو خاوند د زنانې ملاقات ته تیار نه وي، زنانه بیا د خاوند ملاقات ته تیار نه وي. دا زګوره د ورور او د ورور په مابین کې محبت دی، لیکن همیشه د اخې در شای او ضرورت او غرض پروت وي، او چې کله هغه ضرورت او غرض پاسي بیا یو د بل محبت ته تیار نه وي. ډېر ځله د پلار او د اولاد په مابین کې چې کوم محبت دی، د یو غرض او د یو مقصد پر بنیاد باندې، او چې کله غرض او مقصد سرته ورسېږي، بیا دغه بچان دي د پلار او د مور مخ په ډېر عمر باندې نه وي. نو دنیا کې چې کوم محبتونه دي، او دنیا کې چې کوم تعلقات دي، هغې د ضرورت پر بنیاد دي، او چې ضرورت او مقصد پرسې هغه تعلقات په خپله سره کمیږي. لیکن د دې په مقابل کې یو د الله تعالی تعلق دی. د الله تعالی تعلق چونکې بې غرضه تعلق دی، د الله تعالی تعلق بې مقصده تعلق دی، او د الله تعالی تعلق کې کمی نه راځي. د الله تعالی په تعلق کې یو د بلس مخ اړول نه راځي، د الله تعالی په تعلق کې شکوی نه راځي، د الله تعالی په محبت کې شکایتونه نه راځي. الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی حدیث قدسی را نقل کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د الله تعالی کلام دی، الله تعالی حدیث قدسی په خپله داغي الفاظ دي. من اقبل الی فلقیته من بعید، چې کوم بنده زما طرف ته مخ را واړوي پر ما ته متوجی سي، زه د ډېر لرې څخه د هغې ملاقات ته ځان را ورسوم. من اعرض عنه فنادیته عن قریب، چې کوم بنده زما څخه مخ واړوي زه ډېر نږدې ورله راځم، غږ ورباندې کوم. او زه سورته هم یا ابن آدم ذکرتک وتنسانی، اے بنده زما ټوله ورځ په یادې، زما په شپه کې په یادې، زما په ورځ کې په یادې. وتنسانی او ستا څخه زه هېر یم. او سترتک ولا تخشانی، د ورځې ګناه کوي، د شپې ګناه کوي، په سهار کې ګناه کوي، په ماښام کې ګناه کوي، او زه ستر او فرده در باندې اچوم. ولا تخشانی، ته زما څخه نه بیریږې. ان ذکرتنی ذکرتک، که ستا په یادې مې بنده زما په یادې. و ان نسیتنی ذکرتک، که ستا څخه هېر یم هم زما په یادې. نو د الله تعالی په تعلق کې شکوه نشته، د الله تعالی په تعلق کې شکایتونه نه راځي. الله تعالی څه وایي؟ من تقرب الی شبرا، ای بنده چې ته ماته یول ویشت را نږدې سي. نو تقربت الیک باعا، زه دا یول لید څه در نږدې کېږم د دې ځای سي. او من تقرب الی باعا، بنده چې ته ماته یول لید څه را نږدې سي. تقربت الیک ذراعا، زه یو ګز در نږدې کېږم. من اتانی یمشی، ای بنده چې ته پر پښو باندې مال را روان سي. اتیته هر ولا، زه په منډه درځم په خپله غېږ پورې دې نسم. نو ما درته ویل د الله تعالی په تعلقاتو کې شکوې نشته، د الله تعالی په محبتو په تعلق کې شکایتونه نه راځي، ځکه د هغې په بیان کې، د هغې په درمیان کې غرض ځای نه لري، د هغې په درمیان کې څه مقصد ځای نه لري. الله تعالی حضرت داود علیه السلام ته څه وایي؟ یا داود لو یعلم المذنبون ماذا علیم، که چیرې دغه ګناګاران بندگان په دې خبر سي چې زما د دې سره څومره مینه ده، او زما د دې بندگانو سره څومره محبت دی. لتقطعت اوصالهم، د بدن ټول جوړونه به زه لپریس. د ډېره محبت سه چې زما څومره ورسره محبت دی، که دوی په دې محبت باندې خبر سي. نو فماذا تقول فی المقبلین، چې کوم بنده ما ته متوجی، چې کوم بنده زما په طاعت کې زندگی تیری، چې کوم بنده زما په دوستی کې زندگی تیری. ای داود، د هغې متعلق نو ستا څه خیال دی؟ الله تعالی بیا ورته یا ابن آدم کن لی محبا، ای بنده زما سره محبت ساته، زما سره تعلق او مینه ساته. یا ابن آدم انی لک محب، زه خو ستا سره محبت ساتم. په بی حقی لی علیک کن لی محبا، زما چې کوم حق دی، د هغې په خاطر زما سره مینه او محبت ساته. ما درته ویل د الله تعالی چې د بندګانو سره کومه مینه ده، هغه مینه کې څه ضرورت او غرض ځای نه لري، او هغه څومره مینه ده، هغه څومره تعلق دی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی، د هغې مثال یې بیان کړی دی. یو سړی دی، په سفر باندې روان دی،
دا غی سره چې سزاد و راحله د لارې توشه ور سره د غی پر یو وش باندې تړلې ده، او چې کله د ده د زندګۍ څومره ضروریات دي هغه پر وش باندې تړلې دي، نو د سفر په دوران کې یو غټ دشت یو بې باندې دي ته راورسېد، او غرمه ده او ګرمي د ستړې نو یو غټ بوټی ولاړ دی، د دې بوټي وسایه تفریح واته چې آرام وکړي، او وښه یا سر ته وتړی یې ودراوې. چې کله ګرمي ورباندې ډېره سوه دی چې د تندې سره پورته سو، نو چې شاوخوا یې وکتل وښ نشته، که اوبه دي هغه هم پر وښ تړلې دي، که خوراکه ده هغه هم پر وښ تړلې دي، که څومره د ضرورت اسباب دي هغه ټول پر وښ تړلې دي. دې سړي د وښ په منډه پسې روان سو، چې کله ولاړی ولاړی یو طرف بل طرف چې څومره دښت دی دی ټوله په وښ پسې تلاش کړي، آخر د ډېرې تندې سه سا ودرېدله، او آخر د چولاوي او د تندې د مرګ حالت ته نږدې سو. نو د ځانه سره فکر وکړئ چې ورسه هغه درختې له هغه سایه له هغه سایه ګڼه سایه و دې سایه ته فریوزه، بس په حالت د مرګ کې په حالت د پرېوتلو کې د خوب کې به پرتا مرګ راسي، نو زکندن به دې آسان بس. نو د مرګ په انتظار باندې واپس هغه سایه له راغلی، او چې کله سایه ته پرېواته د ډېرې ستړیا سه د ډېر پریشانۍ سه او د مرګ د غمه سه پر ده باندې یو قسم پریشانۍ وړی دی، او چې سترګې راروڼکې که ګوري وښې و سر ته ولاړ دی، برای د دې خولې سه د ډېرې مینې سه چیغه وختله، ول یا الله دا حق خبره ده چې ته مې بنده یې زه دې رب یم، حالانکه حق خبره خو دا وله چې د دا ویلی چې زه دې بنده یم ته مې رب یې، لیکن د ډېرې ویرې او د ډېره وهمه سه او د ډېرې خوشحالۍ سه چې ده پر څه وښ باندې سترګې ولګېدې، نو دا خبره برعکس کله ځان یې ورته رب کې الله تعالی یې ځان له بنده کې. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دغه بنده به د دې اوښ په پیدا کېدلو څومره خوشحاله یې. د دې څه وروسته ورته وایي زما د الله په عزت و جلال قسم یې چې الله تعالی د یو ګناهګاره بنده چې هغې د الله تعالی سره تعلق ختم کړی دی، او دا بنده بېرته خپل رب ته راسي او تعلق ورسره جوړ کړي، الله تعالی د دې بنده د خوشحالۍ څخه زیات د دې خپل ګناهګاره بنده په تعلق باندې خوشحاله کېږي. د دې بنده د دې اوښ په پیدا کېدو دومره خوشحالي نه وي لکه الله تعالی چې د یو ګناهګاره بنده په توبه باندې، د یو ګناهګاره بنده په دوستي باندې، د یو ګناهګاره بنده سره په تعلق جوړولو باندې څومره راضي کېږي او خوشحاله کېږي. نو ما درته ویل دنیا کې تعلقات دا د هر چا هغې د بل چا سره دا غرض و ضرورت لري، لیکن د الله تعالی تعلق چې د مخلوقاتو سره راضي په دې کې څه غرض و څه مقصد نه وي. تاسو ګورئ د دنیا عجیبه تعلقات دي، د دنیا د تعلقاتو آخره نتیجه چې د هر چا سره یې هغه پر جدایي او پر فراق باندې راځي. د خاوند چې د زنانې سره هر څومره تعلق وي، د زنانې د خاوند سره هر څومره قریب رشته وي، لیکن کله کله په دنیا کې سره جلا کیږي، که په دنیا کې نسی جلا الله تعالی د مرګ په شکل سره جلا کیږي. د پلار او د بچانو چې څومره تعلق دی، ډېر ځله پلار او مور دې ته تیار نه دي چې بچان د دې د سترګو څخه غایب سي، دومره زیاته مینه او محبت دی، او بچان د مور او پلار سره په دغه شکل محبت دی، لیکن د دې محبت او جدایی د دې محبت او تعلق آخره نتیجه فراق او جدایی ده. په دنیا کې به اولاد د مور او پلار سره جلا کیږي، یا به پلار او مور د اولاد سره جلا کیږي، که په دنیا کې نسی جلا د مرګ په شکل سره جلا کیږي. نو د دنیا هر محبت دا پر فراق راځي، د دنیا هر تعلق دا غیر نتیجه جدایو جلاواره دی، لیکن د دې په مقابل کې د الله تعالی سره محبت دا غیر آخره نتیجه وصال او یوځایواله دی. چې سړی په دنیا کې د الله تعالی سره تعلق قبر لرالی یو منزل دی، دوی منزل قیامت لرالی، درې منزل جنت لورلی، جنت کې به آخره نه د الله تعالی سره ملاقات وي، او دی به د الله تعالی دیدار کوي، او دی به د الله تعالی دید کوونکی. نو د دنیا د محبتونو نتیجه فراق، د الله تعالی د محبت نتیجه وصال او یوځای والی دی. او دا زګوره دنیا کې محبت چې سړی د چا سره کوي، د هغې شکل د کولو دا رقم دی چې کم څوک د محبت شوقي دی، نو ابتدا د محبت به هغه کوي، نو ته به د هغې سره د محبت ابتدا کوي، د هغې په بنیاد به تعلق و محبت جوړیږي. لیکن د الله تعالی تعلق، د الله تعالی محبت همیشه داسې دی چې د محبت فل و ابتدا د الله تعالی د طرف وي. امام قرطبی رحمه الله وایي چې زه په څو خبرو کې لږ شکمن وم،
او چې کله ما قرآن کریم وای د قرآن کریم د وینا سره ورسته د اغه خبرو حقیقت هغه زما دماغ تراله چې کم شک او غلط فهمي زما په دماغ کې و د قرآن د وینا سره ورسته هغه بیا ختمه شو. یو په دې کې شکمنوم چې کم څوک د الله تعالی سره محبت ساتي نو اول به د محبت ساتي د غی په نتیجه کې به الله د سره بیا محبت ساتي. لیکن ما چې قرآن وای قرآن کې دا لیکلیو چې یحبوهم و یحبونه اول به الله محبت د دې سره ساتي د غی سره ورسته به بیا د الله سره نو د الله تعالی محبت د بنده د غی مقدم و. زما ګمان دا و چې اول محبت د بنده د طرفه دی لیکن الله تعالی قرآن کې دا وای چې محبت اول زما د طرفه دی. او دویم دې خبره کې امام قرطبی وای زما ډیر شک چې بنده کله د الله تعالی سره تعلق جوړي الله د ځان راضی کوي نو رضا به اول د بنده د طرف وي بیا به وروسته الله راضی کیږي. لیکن ما چې قرآن کریم وای قرآن کریم کې دا لیکلي رضی الله عنهم و رضوا عنه اول الله راضی سي د هغې سره وروسته بیا بنده د ځان راضی کوي. زما عقیده دا و چې ابتدا د بنده د طرفه د رضا ده کیږي لیکن قرآن فیصله دا راکله چې الله تعالی وایي د رضا ابتدا زما د طرفه ده اول زه د بنده سره راضي کیږم د هغې سره وروسته بیا بنده د ځان راضي کوي. او درېیم دا وایي چې زما عقیده دا و چې بنده به د الله تعالی ذکر کوي او بیا به الله تعالی په آسماني مجلسو کې د بنده ذکر کوي. لیکن ما چې قرآن کریم وایي نو هغې کې ما ته دا راښکاره شوه چې ابتدا د الله د طرفه ده او ما یذکرون الا ان یشاء الله بنده هیڅ ذکر د الله نه شي کولای چې در سو د الله خوښ نه وي الله توفیق نه ورکړي الله همت نه ورکړي الله ترتیب ورته برابر کړي نه در هغه وخت پورې. نو همت او ترتیب او توفیق اول د الله د طرف راځي د هغې سره وروسته بیا بنده د الله تعالی ذکر رواني. او زما دا عقیده وه چې اول به بنده توبه کاږي د هغې سره وروسته به الله رحمت راستوي لیکن قرآن چې ما ووایي ثم تاب عليهم ليتوبوا الله تعالى اول بنده ته د توبې توفیق ورکي نو ابتدا د الله د طرفه وسي او د هغې په نتیجه کې بنده توبه وکاږي او د هغې سره وروسته الله تعالی بنده توبه قبوله کړي او د هغې قبولیت د توبې په نتیجه کې الله تعالی پر دې بنده باندې رحم راستوي. نو مقصود می دا و چې د دنیا په محبت کې قانون دا دی چې فل او ابتدا به د محبت کوونکي د طرفه شروع کیږي د الله تعالی په محبت کې قانون دا دی چې ابتدا د الله تعالی د طرفه شروع کیږي او د دنیا په محبت کې قانون دا دی چې دنیا کې محبت کې حسد ډیری په هغې کې بخل ډیری او په هغې کې کنټرول ډیر زیات شي چې کله دنیا کې یو سړی د بل چا سره محبت ساتي نو کله کله پر هغې باندې دا شرط کیږدي چې زما استا چې څومره تعلق دی زما استا چې څومره محبت دی او زما استا چې څومره دوستی ده دغه تعلق دغه محبت دغه دوستی به د بل چا سره ستاوي نه وي ځکه د دنیا په محبت کې حسد دی بخل دی. لیکن د الله تعالی محبت عجیبه دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې کله الله تعالی د یو بنده سره محبت شروع کړي نو حضرت جبرائیل علیه السلام را طلب کړي. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ته دستی هغه بنده په نشان کې چې دې بنده سره ما محبت شروع دی. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ته ورسه په آسمانو کې اعلان وکړ. جبرائیل علیہ السلام آسمانو ته پورته شو په آسمانو کې اعلان وکړ چې الله تعالی د پلانکي بنده سره محبت روان کړی دی. نو په آسمانو کې چې څومره ملایکې دي هغه ټولې د دې بنده سره محبت شروع کړي. د هغې سره وروسته حضرت جبرائیل علیہ السلام زکو ته راشو او د مزکو کې د الله تعالی د محبت اعلان کړي او چې کله مزکو کې د الله تعالی د محبت اعلان روان کړي نو پیغمبر علیه السلام وایي ثم یوضع له القبول فی الارض بیا د دې بنده قبولیت الله تعالی په دې مزکه کې کښېږدي. بیا چې څومره انسانان په دې مزکه کې دي الله تعالی د هغې ټولو په زړو کې د دې بنده محبت رواچي نو بیا هغه سړی په آسمانو کې ملایکو ته محبوبي هغه سړی په مځکه کې مخلوقاتو ته محبوبي او د هغې سړی سره د الله تعالی چې کوم قسم محبت دی د مځکې پر مخ او د آسمانو په فضا کې د مخلوقاتو هم د هغې سره محبت جوړیږي. نو د الله تعالی او د مخلوق په مابین کې دا فرق دی چې د مخلوق په محبت کې حسد او بخل دی او د الله تعالی په محبت کې حسد او بخل نه ځایږي بلکې الله تعالی د هغې محبت اعلان د اسمانو د مځکو په ټولو فضاګانو کې کوي. او سوال دا دی چې د الله تعالی محبت د چا سره دی چې څومره بهترین خصلت دی او څومره بهترین انعام و نعمت دی د الله تعالی په دې مخلوقاتو کې د چا سره محبت دی
د دې پښتنه تاسو د قران کریم مسو کې قران کریم سوې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون د الله دوستان هغه خلک دي د الله محبت د هغه چا سره دي چې کله د زکندن وخت ور باندې راسي الله تعالی د ملایکو په ذریعہ باندې هغه ته زیر ورکی چې اوس نه خوف ست پر روانو منازلو کې څه تکلیف نستا نه حزن ست چې فاته سدي د هغه متعلق پریشانی نست دا کم خلک دي الذين امنوا دا هغه خلک دي چې یو کو به ایمان الله ور کړی او کانو یتقون دا هغه زندگی په تقوا کې لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره الله تعالی په دنیا کې پر دې خلکو به عزیز کی الله په اخرت کې مزیر ور باندې کی او دا د الله تعالی فیصله د الله تبدیل علی کلمات الله د الله تعالی په فیصله کې څوک بدلون نشره واستلای او چې کم چا د الله تعالی دغه دوستی او محبت پیدا کړي نو ذالک هو الفوز العظیم دا د دې بنده لپاره لو نو الله تعالی وای زما چې د چا سره محبت ده دا غي سره بغم او حزن نه وي دا غي ته به د زکندن پر حالت باندې نه در روانو منازل او پریشانی نه به د فاتو متعلق سره پریشانی ور سره وي او زما دوستان دغه خلک دي چې زندگی کې تقوا تیر کی او په زندگی کې ایمان ولري او ژوند الله تعالی پر عبادت او پر تقوا باندې ور باندې تیر سي او بل ځای کې الله تعالی بیا وای ان اولیاءه الا المتقون ان په معنا د ما سره دی او دا د حسر د پاره دی الله تعالی وای زما دوستان زما تعلق لرونکي زما محبت لرونکي بندگان صرف او صرف متقیان دي بس ان اولیاءه ما اولیاءه الا المتقون او تقوا چاته وي تقوا دې ته نه ویل کیږي چې سړی دا عمل کی دومره نفلونه کی دومره لمنځونه کی او دومره عبادتونه کی دومره حجونه کی تقوا د عربی لفظ دی تقوا فریضه ته ویل کیږي چې کم سړی په زندگی کې د ګناهونو سزا نه وګوري چې کم سړی د الله د نافرمانی سزا نه وګوري چې کم سړی د داسې کار سزا نه وګوري چې باغی سره الله تعالی ناراض کیږي دغه سړی متقی دی دغه سړی فریضه دی حضرت عمر رضی الله عنه د ابی بن کعب سره پوښتنه کوي ورته حضرت د الله تعالی دوستان خو متقیان دي تقوا والا انسانان دي د تقوا په زندگی می سر نه خلاصېږي تقوا څنګه وي نو هغه ورته حضرت یو وخت په داسې ازغنه علاقه کې را تیر سوې هغه ورته څنګه ازغنه علاقه ورته چې ټولې ازغنې درخت دي او ځنګل دی او د ځنګله ژیرګې دي چې هغه سخترین ازغې لري او د هغې د ازغیو په وجه باندې د انسان لباس سریږي او هغه ازغې د انسان په لباس کې اخته کیږي اغه ورته اوره تیر سویم اور د بردیم زکه بسنګ را تیرې دلې اغه ورته دا کپڑے به میډی ری سر را ټول کله او پټې احتیاط بد دی جرب په مابین کې را تیر سوم او در دې سخت ځای به میزان را تیر کې مقصد ته به میزان او خپل لباس به می محفوظ کړي او غریب به بچاو کړي اغه ورته د دنیا زندگی دغه سي ازغنه ده دې کې حلالم تا تشکارا دی الحلال وبینن او حرامم در تشکاره دی الحرام مبین و بینهما مشتبهات حلال به استعماله او د حرام سب ځان داسې ګورې لکه کپڑی چې دی دی ازغنو تارو سه کتلې او د مشتبهات سه چې هغه کې تاسو د پر اندازه نه چې دا حلال دی که حرام دی چې ګزه موږ په اصطلاح کې ګډ وډې بولی د حرام سه بم ځان ګورې د مشتبهات سه بم ځان ګورې لکه لباس چې د کوم ازغوی سه ګورې کدي زندگی د غمره په احتیاط باندې در مرګ ورسول بیا خو ته متقی ستا سره تقوا ده او بیا د الله تعالی دوستی او د الله تعالی تعلق ستا سره نو قران کریم خدا الله تعالی دوستی او د الله تعالی محبت دا د متقیانو سره وای تاسو د پیغمبر علی صلوات و سلام د حدیث معلوماتو کې پیغمبر علی صلوات و سلام وای د الله تعالی دوست څوک دی چې د الله تعالی تعلق ور سره اول زید علی کلی دی اطائب حبیب الله چې کم سو ګناګار دی د ګنا ستوبه وکړي د دې توبې په نتیجه کې دا د الله تعالی په دوستی او په تعلق کې دا سړی راځي او جی کله سړی په اخلاص باندې توبه وکړي اطایب میرا ذنبی کمل لا ذنب لا الله تعالی بیا د ګناونو صدا سي صفا کی لکه په ټوله زندگی کې چې ګناه کړی دی نو یو د الله تعالی تعلق د هغه چا سره دی چې هغه زندگی کې ګناګار بند دی او الله تعالی ته د پښیمانۍ په شکل باندې کښینی چې الله زما سره چې کومې خطا وي سوي دي پر دې باندې زه مغفرت او معافي غواړم او یا الله زما سره وعده ده آینده زه بیا دې بد عمل ته نور نږدې کیږم او د دې په خاطر چې سړی د الله تعالی سره دوستی جوړ کړي
فاولائک یبدل الله سیئاتهم حسنات. الله تعالی دا گناهونه ډیر زله په نیکو اعمالو در بدل کی. الله تعالی دا گناګار په دوستی دومره خوشاله سي چې هغه سه گناوی جنسوی دی الله تعالی په عمل نامه کې په نیکو اعمالو شمار کی. ځکه د بنی اسرائیلو د یو گناګار واقع بیانوم. بنی اسرائیلو کې یو سړی دی، هغه ډیر گناګار دی، نو هغې د ډیرو ګناه په خاطر باندې د کلي والا د کلي څه ویست دی چې زناکاره دی دی، قاتل دی دی، غل دی دی، ډاکو دی دی، او په دې خاطر چې د دې د بد عملۍ په خاطر پر دې کلي باندې الله تعالی عذاب رانولی، نو هغه بنی اسرائیلو د کلي څه د څه بایکاټ وکړي. سړی ته ویل چې آینده به زموږ کلي ته بیا نه راځي. هغه سړی چې کله د کلي سره ووتی په ځنګل کې یو څه زندګي تېروي، ځنګل کې چې څه د فرقي اسباب دي هغه ختم شو. نه څوک تعلق والا استه، نه څوک څه غوښتنې والا استه، نه څوک د ضرورت پوره کولو والا استه. آخر د ځنګله پاڼې خوري د خپلې لوږې په خاطر، او جونکې د پاڼو د خوړلو په خاطر هم د انسان ګزاره نه کیږي، نو د مجبورۍ په خاطر بېرته پر کلي را روان سو. چې د ځنګله سره اوسي نو ډېر بیمار سو، ناجوړ سو، او ډېر کمزوری سو، او د ضعف په خاطر باندې وره غزار سو د پښو د چلولو چې ګله یو لوټه در سر لاندې که پروتې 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 په دې زړه کې خوړل کېږي چې الله زما زندگی څنګه تېره سو. آخر چې یقینې سو چې دا مې د زکندن ځای دی، او پر دې ځای باندې مې مرګ راځي، او د دې ځای څخه زه د ژوند په حالت کې تللی نه سم، باره لاس پورته کړ. قل یا ربي لو علمت ان فی مغفرتی یزید فی ملکک. ولی الله زما دې ستا په ذات قسم یې که زه په دې پوه سم چې ما ته په بخښنه کې ستا په خدای کې کمی راځي، و فی عذاب یزید فی ملکک، یا ما ته په عذاب راکولو کې ستا په خدای کې اضافه راځي، یا الله ستا په جلال دې مې قسم یې چې بیا به مغفرت او بخښنه نه وغواړم. لیکن دا مې عقیده ده که ما په اور باندې وسوځي یا الله ستا خدای نه زیاتیږي، که ما ته هر څومره بخښنه او مغفرت وکړي ستا په خدای کې کمی نه راځي. یا الله عصیتک فامهلنی، ډیره زمانه مې ستا نافرمانی وکړه، تا وخت راکاوه، فجئتک تائبا فاقبلنی. یا الله اوس د توبګاره شکل دی، بس قبول مې کړه. چې په دې حالت کې د سترګو څخه اوښکې رالې او پر غزې باندې وفات شو. الله تعالی حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته وحی ورته، موسی ورسه په دې ځنګل کې زما یو بنده پروت دی، زما محبوب دی، او زما ورسره تعلق مینه ده. ورثه په ټولو بنی اسرائیلو کې اعلان وکړ، کچا د دې بنده په جنازه کې شرکت وکړي زما د ټول ته مغفرت. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام دستی اعلان وکړ، او ټول خلک د خپل مغفرت په خاطر باندې د ځنګل طرف ته منډې راغلې. چرالو ځنګل کې چې ودرېدو هغه ګناهګار فروت حضرت موسی علیه السلام ته ودرېدې چې کم ګناهګار بنی اسرائیلو د خپل ځان د بیرې په خاطر د کلي څخه ایستل. کلی ټول حیران وس. حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام حیران س. حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام د اللہ تعالی حضور کی راز و نیاز کی، یا اللہ قوم خدا وای چې د ډیر بد عملی په خاطر موږ د کلی سے استلې دي، او استاد طرف پیغام دا دے کې چا په جنازه کې شرکت وکي هغه ټول ته مغفرت. اللہ تعالی ورته اے موسی قومم ډیر ښه خبره کی، زما په سلام بر حق ته ورته اے موسی دا زما بندو، لما اصابت هو سکرات الموت، چې کله پر دې باندې زکندن غوټه رااله، فرا نفسه حکیره و سعیره و ذلیله، چې دې ځان ته یو کتل څومره خوار څومره ذلیل او څومره رسوا ځان ور معلوم سو. اے مسافر آ یمینا و یسارا، دې غریب یو ځل راسته طرف ته وکتل، بیا چپت طرف ته وکتل، فلم یجد حمیما ولا قریبا، نه یو دوست په نظر ورلې، نه یو قریب په نظر ورلې، نه یو غمخوار پیدا کړي. اور اے موسیٰ چی دی زما ته په کوم عاجزی کې کوم خواست وکړي، اور اے موسیٰ دا کم ظرف بنده او صرف د ځان مغفرت یې وغوښتی، د ده د عجز په خاطر که د زما سره د ټولو انسانیت مغفرت غوښتی وای، زما دې په عزت و جلال قسم وای، نن به ما د ده په جوړې کې ور اچولی وای، چې ستا د عجز او ستا د ژړا په خاطر زما د طرفه ټولو انسانیت ته مغفرت. نو چې کله ګناهګاره د الله تعالی سره صلح وکړي، د الله تعالی سره جوړ وکي، او الله تعالی ته پر دې خپلو ګناهونو باندې پښېمانه سي، نو بیا خو الله تعالی وایي اطائب حبیب الله، دا زما دوست دی، دا زما تعلق والا دی، د دې سره زما مینه ده، او د دې سره زما محبت دی.
او د دې سره سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الکاسب حبیب الله چې کم سړی مزدوری کوي د خپل بچانو نفقه ګټي او د خپل لاس او د بدن پستړیا باندې او د خپل بدن په خوله باندې بچانو لراوړي د الله تعالی د دې بنده سره محبت ته دا د الله تعالی په محبوبینو په دوستانو کې ده چې کم سړی په خپل کسب باندې خپل بچانو لسراوړي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مدینه منوره کې د یو صحابي سره روغبړ کړي د هغه صحابي د لاسونه ډیر سختي لکه ګوره دې ځای باندې سختي ده دې ځای باندې سختي ده او د لاسونه دا ځایونه د تڼاکو په شکل سخت شوي دي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی سړی د لاسونه دې ولې دومره سخت دي هغه ورته د الله رسول زه د مدینې غریب یم زما ټوله ورځ په روزانه کې ده زما ټوله ورځ په محنت کې ده او زه د خپل محنت روزانه په خاطر باندې دې بچان له نفقه برابرو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر دې لاسو مچ کې ورته الله تعالی د دغه رقم لاسو سره الله تعالی د دغه لاسو د مالک سره محبت کوي او دا د الله تعالی تعلق والی او د دې سره د الله تعالی مینې او دا په قیامت کې د الله تعالی په دوستانو کې راپورته کیږي دا هغه خلک دي چې د الله تعالی والله يحب المحسنين الله تعالی د احسان والا سره محبت لري والله يحب المتقين الله تعالی د تقوا والا سره محبت لري والله يحب المقسطين الله تعالی د عدل والا سره محبت لري والله يحب المتوكلين الله تعالی د توکل والا سره محبت لري الله ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين الله تعالی د توبښونکو سره محبت لري الله د هغه چا سره محبت لري چې کوم څوک زندگی په طهارت او صفائی کې تیری تاسو ګورئ زما خپل لباس د چیزې صفا ساتم زما خپل بدن د چیزې صفا ساتم او زما خپل زندگی د چیزې صفا ساتم او دا غي باوجود الله تعالی ماته د صفائی تعلیم راکی الله تعالی او استاد صفائی په خاطر باندې زما ستا سره محبت ده نو په دې خاطر باندې د خپل ځان د صفائی او اخرنه خبر الله تعالی او عزت د چا سره يم انا عند منكسره قلوب چې کم چاته زړه ماتي چې د کم چا زړه ماتي او د کم چا زړه پریشان وي او کم څوک چې په مشکلاتو کې الله تعالی وایي د دغه پریشانۍ او د مشکلاتو ډک زړه کې زما د استوګنې ځای دغه وي چې کم څوک غریب دی د هغې د بچانو نفقه نه پوره کیږي نن د هغې د بچانو د سر سایه نه پوره کیږي چې کم څوک مظلوم دی د هغې د خپل ظلم دفاع کولی نسی چې کم څوک د غربت په خاطر باندې د خپلو بچانو په خاطر ټوله ورځ او شپه پر هغې باندې په پریشانیو په مشکلاتو کې تیریږي او هغې چې په کومه محله کې اوسیږي د محلې والا ده ته د همسایتوب حق نه ورکوي ځکه دی غریب دی دی د کرایې والا دی ده ته د همسایه په نظر نه ګوري چې کم څوک د ده قریبان دی هغې ده ته د قرابت حق نه ورکوي نو د هغې زړه د ډېره غم سا د ډېرې پریشانۍ سا دا غی زړه د ډېر غربت او د ډېر مظلومیت په خاطر باندې ماتي الله تعالی وایي زما ژوندګي په دغه زړه کې ده د دغه زړه سره زما محبت ده او زما مسکن او زما د سکونت ځای دغه زړه ده الله تعالی د دې بندگانو سره کله ګیله وکړي ورته یا ابن آدم استطعمتک فلم تطعمنی اے بنده ما ډېر ځله ستاسو نفقه وغوښته ډوډۍ مو وغوښته ماته دې ډوډۍ نه کړه اغه بندا ورته وی په قیامت کې ورته کیف اطعمتک یو انت رب العالمین یا الله زتا ته ډوډۍ څنګه درکم ته زموږ د ټولو خالق او رب الله تعالی ورته اما علمت ان عبدی فلان تفد نه وی اغا چې زما پلان کې بنده د مسجد په دروازه کې و درې ده او هغه چې غا کله چې زما بچان وږي دي اما علمت ان عبدی فلان لو استطعمتک کتا زما د اغه بنده ته ډوډۍ او نفقه ور کړې وای لو وجدته عند ذلک دا غي سره ز یو زوم الله ته بده زفه دا کړې وای دا ډوډۍ بده ما ته را رسیدلې وای ورته یا ابن ادم استسقیتو ک فلم تسقینی اے بنده ما ستا سره د اوبو تلاشو کې ته ما ته یو غړپ وبرا نه کې اغه بیا ورته یا ربی کیف استسقیکا استسقاک و انت رب العالمین یا الله زتا ته وبسنګ درکم ته د زموږ د ټولو کائناتو خالق اورته اما علمت ان عبدی استسقیت تفدی نوی اگا چې زما پلان کې بندستا سه اوبو وغشته او تا اغه ته ورنکه کچیر تا زما اغه بندته په اوبو باندې مرسته ورکړې وی لوجته عند ذلک زور سره ولاړو
یبر ادم استقرستو کفلم تو قرضنی ما قرض درو وشتل ما دروازه درو ټکولا او سهار وخت او ما در ټول چې سما ده بچانو دنه نفقه نستا او ما در ټول چې استعمالدار استا په کور کې سستا ما ته د وی ورځې د نفقې او س قرض راکا فلم تو قرضنی تا ما ته قرض نه راکولا اخ بیا ورته یا ربي كيف استقرستك زه څنګه تا ته قرض درکم او انت رب العالمین ته د ټول کائنات ربي نو الله تعالی ورته وی ما علمت ان عبدي فلان استقرضتك ایا ته په دې نه وی بند اگا چې زما فلان کی بندستا سو قرض و غشتله اغي ستا پر دروازه باندې د بچانو بغار وکلا او تا اغي ته توجه نکور تا په قرض کې دغه مست نکا کچیر تا اغی تا قرضا ور کڑی وای زد اغی پر سنگ باندی ولادو مستا قرضا با ما تر رسیدلی وای نو مادر تویل دا اللہ تعالی چی دا کم مخلوق سر محبتی دا اللہ تعالی مخلوق سر محبت بلا غرز دے اللہ تعالی دا چا سر محبت دے دا اللہ تعالی دا متقیانو سر محبت دے دا اللہ تعالی دا طائبینو سر محبت دے دا اللہ تعالی دا کاسبینو سر محبت دے دا اللہ تعالی دا مظلومانو دا غریبانو دا درفدرو پزڑو کی دا اللہ تعالی سکونت دے اوس دا اللہ تعالی محبت کم سمرا لری کم فائدہ لری نو جون کی وقت مختصر دے دی متعلق پر روانہ جمعہ کی خبر کو اللہ دی قبول کی واخر